السلام علیکم. دا 7 نمبر ویډیو لیکچر دی او په دې ویډیو لیکچر کې به چې کوم دی موږ کارډیک سایکل اینڈ اټس فیزز یعنی د زړه چکر او د دې کومې مرحلې دي چې دا په کومو مرحلو کې کېږي هغه به وایو. ډېر د فرست ایئر سټوډنټان داسې وو چې ما سره رابطه وکړه او هغوی ما ته ویل چې ته په بک باندې ځه یعنې بک کور کړه. بک کې چې څومره ټاپکونه دي هغه کور کړه. خیر دی انشاءالله بهر به هم انټرسټینګ خبرې دې کوو خو پریارټي به اوس موږ بک له ورکوو. صحیح شوه. نو راځئ چې دا وپېژنو چې کارډیک سایکل څه ته وایي. ګورئ د دې نه مخکې ویډیو کې موږ سټرکچر اف دی هارټ چې زموږ د زړه څه سټرکچر دی او ایووټا لارجسټ ارټري چې کوم د هغې اناټومي کړې وه. په دې ویډیو لیکچر کې به کارډیک سایکل وایو. نو کارډیک سایکل څه ته وایي چې کله زړه کنټریکټ شي سوکړاو شي او واپس خپل حالت ته راشي دې ته موږ کارډیک سایکل وایو یا د زړه چکر به ورته وایو. دا سایکل څه ته وایي؟ سایکل په لفظ ځان پوه کړئ. ګوره فار ایگزامپل دا یو پوینټ دی، یو کس د دې نه روان شو دې پوینټ نه او دوباره دې پوینټ ته رالی نو دې ته سایکل وایي. دغه رنګ چې کوم دی زړه کنټریکټ شي خو واپس چې کوم سوکړاو شو واپس خپل حالت ته راشي نو ځکه چې کوم دی دې ته کارډیک سایکل وایي. کارډیک چې کوم دی یوناني ژبې لفظ دی او د دې مطلب دی هارټ. نو د زړه چکر یا د زړه سایکل. صحیح شو که نه؟ نو په انګلیش کې به د دې ډیفینیشن موږ څنګه کوو چې د ون کمپلیټ کنټریکشن and relaxation of the heart is called cardiac cycle. چې کله زموږ زړه چې کوم دی مکمل طریقې سره کنټریکټ شي سوکړاو شي او واپس ریلیکس شي دې ته موږ څه وایو؟ کارډیک سایکل به دې ته موږ وایو. اوس چې کوم دی که نه د دې زړه کنټریکشن ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ سیسټول وایو. صحیح شوه که نه؟ چې زړه کله کنټریکټ شي که نه نو بایولوژي کې دې کې څه ته وایو؟ دې ته موږ سیسټول وایو. زړه کنټریکټ شو سوکړاو شو دې ته موږ څه وایو؟ سیسټول به ورته وایو. کنټریکشن اف د هارټ از کالډ سیسټول. اوس چې کوم دی دا زړه دوباره ریلیکس شو خپل حالت ته رالی ریلیکسیشن اف د هارټ از کالډ ډایسټول. نو موږ دا هم ویلی شو چې د ون کمپلیټ سیسټول and the one complete diastole is called cardiac cycle. یعنی موږ دا ویل شو one complete systole and diastole of the heart is called cardiac cycle. Contraction ته systole وایي او relaxation ته چې کوم دی diastole وایي. Contraction او relaxation of the heart ته څه وایي؟ cardiac cycle وایي که. نو دلته چې کوم دی systole او diastole ته هم چې کوم دی cardiac cycle وایو. چې کله دا زړه کنټریکټ شي دغه ته موږ systole وایو، زړه واپس ریلیکس شي خپل حالت ته راشي دغه ته موږ ډایسټول وایو. صحیح شوه؟ نو موږ داسې ویلی شو چې سو ون کمپلیټ سیسټول اینډ ډایسټول اف د هارټ از کالډ کارډیک سایکل. دې دې پورې خو صحیح شوه که نه؟ ها اوس چې کوم دی که نه زموږ دا زړه دا یو چکر یعنې دا یو هارټ بیټ دا په څومره وخت کې کمپلیټ کوي؟ نو دا تقریبا 0.8 سیکنډ کې کمپلیټ کوي. یعنې د یو سیکنډ نه هم چې کوم دی کم وخت کې زمونږ زړه څه کوي؟ دړکن وهي. دې ته هارټ بیټ وایي. صحیح شوه که نه؟ نو موږ دا هم ویلی شو چې ون کارډیک سایکل از ایکول ټو ون هارټ بیټ. هارټ بیټ چې کوم دی که نه دا پمپینګ ایکشن دی، هسې یو جنرل نوم دی خو دا څومره میکینیکل ایونټ چې کوم دی په یو هارټ بیټ کې دننه کېږي دې ته موږ کارډیک سایکل وایو. لکه ایټریا دا بر چمبر به کنټریکټ کېږي بیا به وینټریکل چې کوم دی کنټریکټ کېږي یا به دا به ریلیکس کېږي. دا څومره ایونټس چې کېږي دا بلډ به ښکته بر راځي څومره ټیم به اخلي دې میکینیکل ایونټ ته به موږ څه وایو؟ کارډیک سایکل به وایو. صحیح شوه که نه؟ یا چې کوم دی ون هارټ بیټ چې کوم دی ون دغه ورته وایو ون کارډیک سایکل وایو. یا داسې په اسان الفاظو کې دا هم ویلی شي چې یو دړکن چې کله زړه ووهي نو دې ته موږ کارډیک سایکل وایو. صحیح شوه که نه؟ ون هارټ بیټ ته ون کارډیک سایکل هم وایو. بس ختمه خبره. اوس چې کوم دی که موږ واخلو که نه چې زموږ زړه په یو منټ کې 72 پیرې دړکنې وهي نو زموږ کارډیک سایکل به څومره شي؟ 72 به شي. 72 هارټ بیټ به شي. هارټ بیټ مطلب دا دړکن د زړه. صحیح شوه؟ ها دا خو وشو. راځئ چې اوس پیزز ووایو. د هارټ بیټ چې کوم دی یا د کارډیک سایکل چې کوم دی پیزز ووایو، مرحلې ووایو. چې کله دا کېږي نو کمې کمې مرحلې موږ ته مخې ته راځي هغه مرحلې موږ اوس ووایو. نو دا تاسو دې نه سکرین شاټ واخلئ هغه مرحلې بیا وایو. صحیح شوه؟ ها
اوس به موږ د کارډیک سایکل چې کوم فیزز دي یعنی کوم سټیجز دي یعنی کارډیک سایکل چې کوم دی کنه دا په کوم سټیجز باندې پوره کیږي هغه سټیجز به وایو صحیح شو. خو دا غیر مخکې چې د هارت په باره کې بیا لږ وپېژنو د هارت چیمبرز او د والز لږ وپېژنو ان شاء الله بیا به دغه ووایو دغه به اسان شي. ګوره موږ ته پته ده چې د هارت دا دوه ښکتنی چیمبرز چې کوم دی د موږ وینټریکلز وایو صحیح شو کنه د ښکتني چیمبرز چې کوم دي وینټریکلز صحیح شو. او دا برني دوه چیمبرز چې کوم دي کنه یعنی دوه خانې چې کوم دي کنه دا خانې دې ته موږ کومیم وایو دا چې کوم دي اریکلز دي پښتو کې ته کومي وایو کومي صحیح شو. دا دواړه اریکل شول یا چې کوم دي ایټریا شول دواړه ورته وایي صحیح شو. اریکل هم ورته ویل شي ایټریا هم ورته ویل شي او دا وینټریکل شول. د دې نه چې کوم دی دا انپیریر وینا کیوی دا یو ورک دی دا د رایټ ایټریم ته تللی دی او دا چې کوم دی سوپیریر وینا کیوی دی او دا هم د رایټ ایټریم ته راغلی صحیح شو. دا وینا کیوی چې کوم دی لارجسټ وین دی او وین هغه رګ ته وایي چې کومه ګنده وینه یا ډي اکسیجنیټډ بلډ چې کوم دی رایټ ایټریم ته راوړي صحیح شو. اوس چې کوم دی دا پلمونري وین دی او دا چې کوم دی اکسیجنیټډ بلډ د څه نه راوړي د لنګز نه راوړي یعنی د پړپوسانو نه چې کوم دی د پیپړو نه اکسیجنیټډ بلډ یعنی پاکه وینه کوم ځای ته راوړي لیفټ وینټریکل ته راوړي د زړه ګس حصې ته راوړي صحیح شوه. دغه رنګ چې کوم دی دا ایوټا دی او دا چې کوم دی پلمونري ټرنک دی دا بیا په دوو کې ډیوایډ شوی دی نو دا چې کوم دی پلمونري ارټري ته ډیوایډ شوی دا چې کوم دی بیا لنګز ته تللی دی او لنګز کې دلته د بلډ اکسیجنیشن وکړي دوباره چې کوم دی پلمونري وین په ذریعه باندې راځي. ها دلته چې کوم دی دا وینټریکل دی او دا اریکل دی د دې په منځ کې چې کوم دا وال دی دې ته بایکاسپیډ وال وایي صحیح شوه. دې ته انټر وینټریکولر وال هم وایي دې دواړو ته انټر وینټریکولر وال ځکه چې دا د وینټریکل او د اریکل په منځ کې صحیح شوه دې ته انټر وینټریکولر وال وایي او دا چې کوم د ټرایکاسپیډ وال دی. بایکاسپیډ وال مطلب دا دی کې دوه کسب دي کسب څه ته وایي پردو ته وایي او ټرایکاسپیډ مطلب دا دی کې ټرای مین 3 دی کې درې کسب دي یا درې پردې دي صحیح شوه. راځئ چې اوس وپېژنو دا کارډیک سایکل څه ته وایي او د دې څو فیز دي. نو موږ چې څنګه وویلې که چې څومره ایونټس کېږي په یو هارټ بیټ کې د یو دړکن کې چې کوم دی څومره ایونټس کېږي یعنی زموږ زړه کنټریکټ کېږي بلډ ښکته راځي وینټریکلز ته بیا چې کوم دی بلډ وزي د دې نه بیا چې کوم دی دغه کېږي د ټول فیزیولوجیکل ایونټ ته څه وایي د فنکشنل ایونټ ته موږ څه وایو دې ته کارډیک سایکل وایو او دا په ون هارټ بیټ کې کېږي یعنی یو دړکن کې به دا کېږي صحیح شوه. اوس چې کوم دی د دې پیزز یا سټیجز څو سټیجز کې دا کېږي دا چې کوم دی په دریو پیزز یا 3 میجر پیزز کې چې کوم دی دا کارډیک سایکل چې کوم دی کمپلیټ کېږي صحیح شوه. یو ته چې کوم دی موږ فرست نمبر سټیج یا فرست نمبر پیز ته موږ کمپلیټ کارډیک ډایسټول وایو. ډایسټول مطلب دا ریلیکسیشن اف دی هارت خو کمپلیټ ډایسټول مطلب دا چې ټول هارت یعنی پور وړه چیمبرز چې ونګ سره کوم دي څلور وړه خانې به څه کې ریلیکس حالت کې به صحیح شوه. نو موږ داسې ویل چې when all four chamber are relaxed and filling with blood په دې کې به چې کوم دی څلور وړه چیمبرز یعنی څلور وړه خانې چې کوم دی د زړه صحیح دا څلور وړه خانې دا به ریلیکس وي او د بلډ نه به چې کوم دی پیسیولی خود به خود دا ډکېږي یعنی کنټریکشن منټریکشن به نه کوي د دې امپیریر وینا کیوا په ذریعه او د سوپیریر وینا کیوا په ذریعه باندې کوم دی رائټ ایټریم ته به بلډ راځي ډي اکسیجنیټ بلډ او د دې پلمونري وین په ذریعه چې کوم دی کنه د لنګز نه به اکسیجنیټډ بلډ راځي پیسیولی او دغه رنګ چې کوم دی د بایکاسپیډ وال ته وګورئ دا بایکاسپیډ وال دی د لیفټ وینټریکل او د لیفټ اریکل په منځ کې او دغه رنګ وګورئ دا ټرایکاسپیډ وال دی رائټ وینټریکل او د رائټ اریکل په منځ کې دا چې کوم دی پارشلی اوپن وي پارشلی اوپن مطلب دا چې دا نیم کلاو وي دغه دا والونه پښتو کې ورته موږ والونه وایو دا والونه چې کوم دی دا کلاو وي نیم صحیح شوه دا نه چې دا مضبوطۍ سره بند وي نه دا کلاو وي صحیح شوه یعنې هارټ ریلیکس حالت کې دی بیا هم دا کلاو وي. Blood passively flow from veins into the atria and then ventricle. په خپل چې کوم دی
وینه چې کوم د ایټریا ته راځي دې تم راځي او دې تم راځي او بیا چې کوم د دینه دوباره چې کوم د وینټریکل ته راځي د ایټریا نه چې کوم د وینټریکل ته راځي پیسیولی خود به خود هر چې کوم د دړکن مړکن نه وهي ځکه چې ریسټ حالت کې دی. Every wall are partially open. تاسو ته مو ویل کړه چې دا interventricular wall دا دې تم interventricular wall وي او دې تم interventricular wall وي ځکه چې دا د ventricle او د auricle ترمنځ دي ځکه دې ته interventricular wall وي. دا bicuspid wall دی او دا tricuspid wall دی. نو وی دا چې کوم دی partially open یعنی نیم کولاو وي. صحیح شو. Semilunar wall are closed. ورخه دا مین رګینی دا چې پیپوله چې کوم بلډ ورکوي اکسیجنیشن دپاره دا بیا داسې دوه ډیوایډ شوی داسې تللی دی په دوو برانچونو کې پلمونري آرټري کې ډیوایډ شوی. نو د پلمونري ټرنک او د وینټریکل ترمنځ دې کې دا وال موجود دی دې ته سیمیلونر وال وایي. دغه رنګ چې کوم دی که نه دا ایوټا دی لارجسټ آرټري ده چې ټول وجود ته اکسیجنیټډ بلډ بیا ورکوي او دا وینټریکل دی. نو د وینټریکل ترمنځ او ایوټا ترمنځ چې کوم دی یو وال موجود دی دې ته سیمیلونر وال وایي. خو دې ته سیمیلونر ایوټیک وال وایي او دې ته چې کوم دی سیمیلونر پلمونري وال وایي. صحیح شو. سیمیلونر پلمونري وال ځکه چې دا پلمونري لفظ چې کوم ځای کې راځي د دې مطلب به دی چې دا به لنګ سره ریلیټډ وي. نو دلته چې کوم دی که نه دا لنګس ته ډي اکسیجنیټډ بلډ ورکوي نو ځکه چې دې له نوم ورکړی سیمیلونر پلمونري وال. صحیح شو. اوس ګورئ ښه دا مین وینټریکولر پلنګ پیز دی مطلب دا چې دې کې تقریبا د 70 نه واخله تر د 80% پورې بلډ چې کوم دی که نه دا وینټریکل ته پیل کیږي په دې پیز کې. یعنې که تاسو سوچ وکئ که نه ګوره دا ډېر بلډ چې کوم دی که نه دا چې کله هارټ ریلیکس شي نو دا وینټریکل ته چې کوم دی راځي د اریکل ته راشي او د اریکل نه چې کوم دی وینټریکلز ته راشي. نو ریلیکس کنډیشن دې ته ځکه مین وینټریکولر پیلنګ پیز وایي یعنې په دې کې چې کوم دی دا وینټریکل پیل کیږي ډکیږي د اینې نه. صحیح شوه. او دا تقریبا د 0.4 سیکنډه پورې څومره پورې یعنې زمونږ چې کله دا زړه دړکن وخي که نه او بیا واپس خپل حالت ته راشي نو دا لږ ساعت ولاړ وي. دا د څومره وخته پورې ولاړ وي؟ د 0.4 سیکنډه پورې دا ولاړ وي. صحیح شوه. ها دویم چې کوم دی که نه ایټریا سیسټول دا یو بل پیز دی دې کې یو بله مرحله ده یو بل سټیج دی په دې کې. نو دا ایټریا سیسټول چې کوم دی که نه ایټریا تاسو ته خو مو ویلي که نه چې ایټریا د برنو چیمبر ته وایي د هارټ چې کوم د اوچتې چیمبرز دي که نه د افورډ چیمبر دا چیمبرز دې ته چې کوم د ایټریا وایي او یو ته چې کوم دی ایټریم وایي دې ته اریکلز هم وایي. صحیح شوه. نو ایټریا سیسټول چې کوم دی که نه تاسو ته وختي مو ویلې چې سیسټول مطلب کنټریکشن. نو اوس دلته ایټریا سیسټول راغلی نو د مطلب دا چې د بره خانو چې کوم دی کنټریکشن د هارټ بره خانو کنټریکشن. صحیح شوه. یعنې په دې کې به د هارټ د ایټریا چې کوم دی کنټریکټ کیږي سوکړاویږي. بس د کنټریکټ مطلب دا سوکړاویږي به یعنې بلډ به چې کوم دی وینټریکل ته پوش کوي په دې دغه کې. نو ګوره ښه بوث ایټریا کنټریکټ سیملټینیسلی په یو وخت به چې کوم دی په دې ایټریا سیسټول دا کې چې کوم دی که نه دا او دا خانه یعنې رایټس اریکل او لیفټ اریکل چې کوم دی په یو وخت به چې کوم دی دا کنټریکټ کیږي سیملټینیسلی. صحیح شوه. The remaining blood is pushed into the ventricle او دلته خو 70 نه واخله تر د 80 پورې بلډ راغلی په دې ریلیکسینګ کنډیشن کې که نه چې کله کمپلیټ کارډیک ډایسټول پر هارټ پر ریلیکس سټیج کې خو دا 30 نه واخله یا د 20 پورې بلډ چې کوم دی بیا هم کمی دی که نه نو هغه دا پوره کي چې دا کم ریمینینګ بلډ وي که نه نو بیا چې دا قسم کنټریکټ شي که نه د ایټریل کنټریکشن یا د ایټریل سیسټول د وجې نه چې کوم دی دا بلډ را پوره شي د وینټریکل ته دا پوره ډک شي. صحیح شوه. دا خانې دا ښکته چیمبرز دا پوره ډک شي. This complete ventricle filling او د دې د وجې نه چې کوم دی که نه وایي دا وینټریکل مکمل چې کوم دی پول شي د اینې نه پول شي. صحیح شوه. دا وینټریکل د ښکته حصې چې کوم دی د زړه وایي دا مکمل د اینې نه ډکې شي. Every wall completely open او په دې دغه کې څه چل وشي لکه په
موږ وختي ویلي کنه کمپلیټ کارډیک ډایسټول کې یعنی ریلیکسینګ سټیج اف د هارت کې چې کوم ده کنه دا وال چې کوم ده پارشل یعنی نیم کولاو خو په دې ایټریل سیسټول کې چې کوم ده کنه دا ایټریم کنټریکټ شي نو د دې وجه چې کوم ده دا پریشر راولي په دې والز باندې یعنی د ټرایکاسپیډ وال باندې او د بایکاسپیډ وال باندې پریشر راولي نو د دې وجه چې کوم ده دا کمپلیټلی اوپن شي په دې ایټریل سیسټول کې نو ځان څه یاد ساتي د ام سی کیوز لپاره چې ان وچ ام سی کیوز دلته دا ده خدای انډیکیټ د وال لپاره چې ان وچ پیرز د ایټریا are completely open ځان څه بیا ساتي چې ایټریل سیسټول سټیج کې صحیح شو دا با completely open with the tricuspid wall او bicuspid wall semilunar wall remain closed په دې کې هم semilunar wall closed relaxing stage کې او په دې atrial systole وخت کې چې کوم دا semilunar wall هغه رنګ closed دی آزاد شوی نه دي صحیح شو او دا څومره وخت کې کېږي دا atrial contraction دا چې کوم دی 0.1 سیکنډ کې کېږي یعنی څنګه چې کوم دی کنه هغه کمپلیټ کارډیک ډایسټول چې کوم دی 0.4 سیکنډ اغستیو نو دا چې کوم دی 0.1 سیکنډ دی واغسته صحیح شو چې کله دا ایټریا کنټریکټ کیږي بوت ایټریا سیملټینیسلی دا به څومره وخت کنټریکټ کیږي 0.1 سیکنډ یعنی د 1 سیکنډ چې کوم دی هغه پوینټ چې واخلي 0.1 سیکنډ صحیح شو نو دا 0.1 سیکنډ کې چې کوم دی ایټریا یعنی بوت ایټریا کنټریکټ کیږي صحیح شو دا ډیوریشن دومره دی اوس چې کوم دی کنه بل پیز یعنی بل سټیج هغه ته څه وایي وینټریکولر سیسټول ګورخه تاسو ته مو ویلې کنه چې وینټریکل د ښکته چیمبرز دی د هارت یعنی باټم پمپینګ چیمبر چې موږ څه ته وایو صحیح شو یا مین پمپینګ چیمبر دی ته موږ وایو نو په دې کې چې کوم او سیسټول موږ څه ته وایو کنټریکشن ته وایو صحیح شو کنټریکشن اف دی هارت نو وینټریکولر سیسټول مطلب دا چې د وینټریکل کنټریکشن یعنی په دې وینټریکولر سیسټول سټیج کې یا وینټریکولر سیسټول پیس کې بچ کوم د وینټریکل کنټریکټ کیږي صحیح شو کنه په دې کې بچ کوم دا ایوی والز یعنی دا ټرایکاسپیډ وال او دا بایکاسپیډ وال چې کوم دی کمپلیټلی کلوز شي او ولې به کلوز شي چې کله دا وینټریکل دا وینټریکل دی چې کله دا کنټریکټ شي نو دلته چې کوم بلډ وي دا پردې راغلي دا دغه رنګ پردې دي والز نو دا د سي پوش کې خو بره طرف ته نو ګيري کې دغه رنګ چې کوم دی نه دا پردې سره راغلي نو دا پردې چې کوم دی اوچت طرف ته سي پوش کې د بلډ په ذریعہ باندې دا خو سي کنټریکټ شي کنه نو دا پردې بند شي نو بر چې کوم دی بیکورډ فلو بند کی اریکل ته دوباره خو دلته چې کوم دی ایوټیک سیميلونر وال او دلته چې کوم دی پلمونري سیميلونر وال یعنی د وینټریکل او د پلمونري ټرنک په ځای چې کوم وال موجود وي او دا رنګ چې کوم دی د ایوټا او د وینټریکل په ترمنځ چې کوم وال موجود وي صحیح شو هغه ته چې کوم دی دا اوپن شي دا دې طرف ته دسي والی دسي دا چې پریشر په دسي واچي کنه دا اوپن شي دا وال نو په دې وینټریکولر سیسټول کې چې کوم دی ځان یاد ساتي سیميلونر والز ار اوپن دا ام سی کیوز د بار ځان ساتي چې ان وچ پیز ام سی کیوز نمبر 2 in which pairs the semilunar wall are open نو تاسو به وایي کنه چې ventricular systole چې کله ventricle چې کوم د کنټریکټ شي صحیح شو ventricular systole مطلب دا چې کله ventricle کنټریکټ شي او په دې کې ځان یاد ساتي چې ventricular systole کې چې کوم دی AV wall ventricular یعنی AV wall bicuspid wall او tricuspid wall ته AV wall وایي صحیح شو یعنی دا د atrium او د ventricle ترمنځ ځکه د AV wall وایي نو دا به کوم دی ریمین کلوزډ په دې وینټریکولر سیسټول کې به کوم دی ایوی وال کلوز وي صحیح شو دا ځان ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ دا امپورټنت ام سی کیوز دي اوس چې کوم دی کنه چې کله دا وینټریکل کنټریکټ شي یعنی سوکړاو شي نو دا د پلمونري ټرنک یعنی دا مین ویسل چې کوم دی مین رګ چې کوم دی د دې په ذریعہ چې کوم دی دا بای پرکټ شوی دی چې ډیوایډ شوی د سینده وګورئ دا بلډ چرته ورسي دا چې کوم د لنګز ته بلډ ورسي د اکسیجنیشن لپاره ځکه چې په رائټ سایډ اف د هارت کې چې کوم دی ډي اکسیجنیټډ بلډ وکړه د اکسیجنیشن لپاره چې کوم دی د لنګز ته یعنی پلمونري سرکټ ته چې کوم دی بلډ ورکی او دا غرنګ چې کوم دی دا وینټریکل دا ایوټا ل چې کوم دی بلډ ورکی او ایوټا نه بیا چې کوم دی فردر مختلف برانچز کې او ټول وجود کې تقسیم شي نو دا په 0.3
3 سیکنډ کې چې کوم د کمپلیټ کیږي څومره یعنی ځان سه ام سی کیوز د لپاره یاد ساتئ چې ventricular contraction چې کوم دی یا ventricular systole دا په څومره وخت کمپلیټ کیږي 0.3 سیکنډ کې نو ګوره دا چې موږ جمع کو کنه 0.4 0.1 او 0.3 نو دا 4 او 4 8 نو 0.8 نو 0.8 سیکنډ کې چې کوم دی زمونږ یو کارډیک سایکل یعنی یو هارت بیټ چې کوم دی څومره وخت اخلي 0.8 سیکنډ اخلي یعنی سیکنډ نم کم وخت اخلي ګوري ښه دا دړکن به چې کوم دی یعنی دا هارت بیټ به موږ څنګه محسوسو دا د سټ دیږي کې د سلاس کې هسه ډیر غون نم معلومیږي او د بل جنه چې آسان چې کوم دی دا د ته پلس وي ګوره ښه دیز نم معلومیږي د دې کې به دا ګوته چې کې ان دیز نم معلومیږي د هارت بیټ یا د زړه چې کوم دړکن وي صحیح شو ځان څه یو خبره یاد ساتي کنه هارت ساوند زمون چې کوم دا زړه درس کې د دړکن چې کوي دا څنګه کوي تاسو ته پته شته دا د څه کوي کنه چې کله دا اریکل کنټریکشن دي ته اریکلز وایي صحیح شو یا ایټریم وایي دا بوت ایټریا کنټریکشن دا ټرایکاسپیډ وال او دا بایکاسپیډ وال دا اوپن شي مکمل لکه کولاو شي دا صحیح شو چې اوپن شي کنه نو به او واپس ریلیکس شي نو دلته د اوس د دې نمبر رااله د وینټریکل نمبر رااله د څه شي د کنټریکټ کېدو چې کله دا وینټریکل کنټریکټ شي نو د دې د وجه چې کوم دی کنه دا ممبرینز د ټرایکاسپیډ وال ممبرینز او د بایکاسپیډ وال دا ممبرینز دا د یو بل سره کولایډ شي یعنی د یو بل سره چې کوم د ټکراو شي او د هغې د وجه نه چې کوم دی په زور سره لب ساوند کریټ شي لب صحیح شو کنه کوم ساوند کریټ شي لب ساوند دې ته موږ یا فاست هارت ساوند وته وایي لب ساوند یا چې کوم دی فاست هارت ساوند کریټ شي نو ام سی کیوز کې راتلی شي چې فاست هارت ساوند یا چې کوم د لب ساوند د کوم ځای نه پیدا کیږي نو تاسو به ورته ووایئ چې دا د ای وی والز یا چې کوم د ټرایکاسپیډ وال د وجې نه پیدا کیږي یا چې کوم د بایکاسپیډ د دې دواړو نه چې کوم د لب اواز پیدا کیږي صحیح شو کنه دغه ته چې کوم د موږ څه وایو دغه ته فاست هارت ساوند وایو ځکه چې لومړی چې کوم دغه اواز وشي نو دغه ته فاست یعنی وړومبی هارت ساوند د هارت اواز یعنی د زړه اواز صحیح شو بیا چې کوم دا دویم اواز کوم دا لکه دا خو لب ډب اوازي کنه لب ډب ساوند نو دا دویم اواز د کوم ځای نه پروډوس کیږي چې کله دا وینټریکلز ریلیکس شي دا وینټریکلز نه دی دا ریلیکس شي صحیح شو نو دا دلته چې کوم وال وي د ایورټا او د پلمونري ټرنک او د وینټریکل دا چې کوم دی واپس خپل ځای راشي نو دې کې ویکیوم پمپ پروډوس شي ګوره دا خو بلډ دغه کې خو ورکړي نو دې کې ویکیوم پمپ پروډوس شي ویکیوم پمپ مطلب دا چې سپیس چې کوم د په دې وینټریکل کې پروډوس شي ویکیوم خالی ځای پکې پیدا شي نو دې د لکه څنګه چې ډراپر نه دی په ډراپر باندې موږ د سی راخلو د سی زورو کو ګورې دې کې ډراپر دی ته وي مړه ورګه خچ تړای کما دا اندا دې باندې موږ د زورو کنه او به دې سره واخلو نو دا یا چې کوم د بلډ پکې دغه رنګ پکې چې کوم دی د سی ون خلی ډراپر باندې موږ سی می راخلو دغه رنګ چې کوم دی دې کې چې کوم د سپیس پروډوس شي ویکیوم پکې پروډوس شي نو د ویکیوم د وجه چې کوم د پردې واپس د خپل ځای راشي ټکراو شي او بل سره یعنی د ایورټیک وال او وال پرده چې کوم دا او د پلمونري ټرنک چې کوم دا وال دی دا چې کوم دی د سیمیلونر وال دا واپس خپل ځای راشي د پردې ټکراو شي او بل سره نو دغه نه ډب ساوند کریټ شي ډب نو موږ دا ویلی شو چې کله سیمیلونر وال د وجې نه چې کوم ساوند کریټ کیږي هغې ته موږ څه ساوند وایو ډب ساوند وایو ډب ساوند ډي یو بي ډب ساوند صحیح شوه د ام سی کیوز کې راتلی شي چې لب ډب ساوند د کوم ځای نه پیدا کیږي نو لب ساوند چې کوم دی د ټرایکاسپیډ او د بایکاسپیډ وال د وجې نه پیدا کیږي او ډب ساوند چې کوم دی د سیمیلونر وال یعنې چې کوم وال د پلمونري ټرنک او د وینټریکل په دغه کې موجود وي دې ځای کې دا پلمونري ټرنک دی دا ویسل لارج او دا چې کوم دی وینټریکل دی دې ترمنځ چې کوم دی چې وال موجود وي او دغه رنګ چې کوم دی دا ایورټا دی لارجسټ ارټري او دا چې کوم دی وینټریکل دی د وینټریکل او د ایورټا ترمنځ چې کوم وال موجود وي موږ ته والونه وایو هغې ته چې کوم دی موږ څه وایو
هغه ته مونږه سیمیلونر وال وایو. صحیح شوه، دې ته هم سیمیلونر وال وایو. نو د دې د وجې نه چې کوم سیمیلونر وال د وجې نه چې کوم ساوند کریټ کېږي هغه ته موږ ډب ساوند وایو. صحیح شوه، لب ډب لب ډب. سټیسکوپ نه دی چې هغه راواخلې که نه او په دې سینه باندې کېږدي ډاکټر، نو هغه ساوند معلوموي. نو دغه اکثر تاسو دا چک کوئ نو زړه به چې کوم دی لب ډب لب ډب تاسو ته به داسې محسوسېږي. صحیح شوه. دا خو د کارډیک سایکل پیزز یعنې کارډیک سایکل او د هغې پیزز وو. اوس انشاءالله د دې نه بعد چې کوم لیکچر به وي سبا یا بل سبا انشاءالله، نو هغه به چې دا کارډیک سایکل د څه د وجې نه چې کوم دی دا زړه چې کوم دی حرکت کوي، یعنې دا سایکل یې پوره کوي. دې زړه ته څوک دا وایي چې ته دا کنټریکشن او ریلیکسیشن کوه؟ آیا مازغه ورته وایي که نه په دې مسل کې خپله څه پراپرټي ده، په دې پټو کې په خپله څه خصوصیات دي، په خپله چې کوم دی دا کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي. نو انشاءالله دا به موږ سبا ټاپک کې وایو. صحیح شوه، د الله په امان.